مچیڑا باطلا د حلفیانو سارا وای ګران مفتی ندیم خالص مریانو سارا مچیڑا باطلا د حلفیانو سارا مچیڑا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عذاب القبر حق. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ننزل باس مسألة زمون اغا مسألة عذاب القبر دا. اول نمبر دی مسئلے تبازی خلق عذاب القبر وی سوکر ثواب القبر وی بل عنوان دے دی عذاب المیت ثواب المیت. و د دې ټولو نه مختصر تعبیر چې بګ ټول راشي غ حیات قبر دی حیات القبر سموزو شو. دی باب کې د رسولور نمونه استعمالي عذاب القبر ثواب القبر عذاب المیت ثواب المیت چې د ټولو نه تعبیر د ټول د تعبیر په اعتبار د مجموعي سره په حیات القبر یا حیات المیت سره کېدی شي. څه سره دی باب کی اول نمبر بمون دا اہل سنت والجماعت علماء دیوبند دعوی ذکر کو عقیدہ ذکر کو داغی نفس و بیا دلائل و تفصیل یوسو اصول بیا دلائل بیا انشاءاللہ دا منکرین و دعوی و دلائل و تلاوش دعوی زمون دادا سلطی تاسو خپل نوٹس کیو گو رہی کہ دائی چکا مذہبی میں ہوٹک لیکن بیا بلکل واری عالم برزخ او قبر کی عذاب یا ثواب حق دے او دا عذاب او ثواب دا روح او جسم دوارو دا پارا دے شترے دا دا ولی که مناسب داو گدی طریقی سره لکو منگا خام دک زمونگا باز دا پنجپریانو سره یا جماعت المسلمین سره دا هر ویڈلی سره دا منکرین حدیث سره زمونگ داو گدی طریقی سره لکو. فعالم برزخ او قبر کی عذاب یا ثواب حق دے او دا عذاب او ثواب دا روح او جسم دوارو مجموعی دا پارا دے. عالم قبر او برزخ کی عذاب یا ثواب حق دے دا بجوز نمبر 1 او دا عذاب او ثواب دا روح او جسد دوارو مجموعی دا پارا دے دا بجوز باشی. چکل پہ اعتبار دا مجموعی سر دوارا جوز ذکر کو بیا بدی تو حکم ملکو ردی منکر کافر حکم ہے دا مجموعی دی منکر کافر دے. ذکر مطلق عذاب و ثواب دا قبر نا دا میت نے انکار کول دا کفر دے. البتہ کہ دا ہر شخص جدا جدا حکم ذکر کو بیا با دا الف جز حکم ذکر کو دا دی منکر کافر دے او بعد جز کی بگی کم شور دی منکر تبا گمراہ ہوا کافر بونوائیو دے. خبر ورسی دے لاول نمبر تاسو مجموعه ولیکي الف با په مناظره کې ما جوړوي بس دغه ورولی کوي حکم مشترک ولیکي دلته مراد چې مشترک داوی ته کله مونږ ولیکو زمونږ حکم په اولنی شک باندې لري په دویم نه ده. وشو نوٹ وضاحت تفسیر بدل نور سنئی مناظری والا لسنا وضاحت کم انسان په جسم کې ولا قبر نصیب شنو دا غره پارم په غزم کې ولا قبر کې عذاب یا ثواب حق دی او کم انسان ته جدا نصیب نشي نو دا جسم دی جسم ذرات چې کم ځای کې پراته هغه ورلا قبر دی او هغه ته عذاب یا ثواب دته ملاوي. په دې صورت کې بل قبر نه غزم کې ولا ګړاو کنه نه مراد د
د کومو اکابرو کتابونو کې چې دا قسم عبارات ملاویږي نو د هغو مراد هم دا دویم قسم دی. هغوی هېڅکله د جسم دپاره د جزا یا سزا نه انکار نه کوي. بهر حال که د قبر نه هر یو قبر مراد شي خو د جسم عنصري دنیايي دپاره جزا او سزا منل ضروري دي. دویم نمبر نوٹ وضاحت. زمونږ په نس په عالم دنیا کې جسم اصلي او روح د هغې تابع وي، یعنی جزا یا سزا اصلا جسم ته ملاویږي او د هغې په ذریعې سره روح سره هغې اثرات رسیږي، یعنی جسم غالب او روح د هغې تابع وي. دغه شان په عالم برزخ کې روح اصلي او جسم د هغې تابع وي، یعنی جزا سزا اصلا روح ته ملاویږي او د هغې په ذریعې سره جسم ته هغې اثرات رسیږي، یعنی هلته روح غالب او جسد د هغې تابع وي. فتاوی دارالعلوم دیوبند حاشیه نمبر 2 جلد نمبر 5 صفحه 279. دریم نمبر زمونږ په نس د برزخ حیات مستقل حیات نه دی، بلکې دا یا خود دنیایي حیات دپاره تکمیله ده او یا د اخروي حیات دپاره مقدمه ده. څنګه چې د اکابرین دیوبند په کتابونو کې د دې تصریح ملاویږي. نمبر 4 زمونږ په نس برزخ د مکان نوم نه دی، بلکې د مرګ نه واخله تر قیامته پورې زمانې ته برزخ ویلی کېږي. دغه شان برزخ په معنا د پردې سره هم راځي. څوک چې د برزخ نه مراد مکان اخلي یا په برزخ سره د قبر یعنی مکان نفي کوي هغوی ښکاره غلطۍ کې اخته دي. دا مولانا زموږ مناظره کې شرایط لیکلي اصول داسې کېناستم هغه شپه راجم هم کړه او مولانا زموږ چې مناظرې ته کوم شرایط طی کړو کوم دعوت طی کړو دا ډېر اهم څیز دي مناسب مناظره کې دی. عملي میدان دی زموږ الحمدلله او کم از کم دغه څیز کې مهارت او تجربه مشته دی. بل ورځ عبدالرحمن مولوي صاحب راته وویل هندوستان کې علم غیب په موضوع باندې د مبادیاتو مجلس شوی دی په های لیول لویه سطح چې 8 ګنټې. عبدالرحمن مولوي صاحب ما ته وویل چې هغوی کومه دعوه او شرایط لیکلي وو هغې زمونږ لیکلي وو. موضوعات مناظره 2 کاله مخکې شوی وو، تېر کال شوی وو. ویل ما هغوی سره په وټسپ رابطه وکړه چې دا دعوه شرایط چېرته وو. وایي ما ته چې دا مناظره علم غیب چې کوم اردو چاپ شوې ده سوات والا هغې نه واغستې وو. نو زمونږ چې کوم سوات والا مناظره شوی وو علم غیب په موضوع د هغې نه حقه دعوه حقه شرایط حقه اصول راغستې وو هغې هلته بریلیانو ته لیکل هغوی پرې وتښتېده. الحمدلله چې زمونږ کوم څیزونه اردو ته راغله عالمي سطح پوره دنیا د هغې نه استفاده کوي. نو دا مناسب ضروري دي دا ښه ټیک شو. دا شرایط تاسو واورېده دا مناسب په دې کې یو 2 سلسلې راکړه ما ته. دې کې بیا مونږ یو لیست ورکړی دی مستقل مختصرا. د عذاب قبر نه انکار کفر دی، مطلقا د عذاب او ثواب د قبر نه انکار څه دی. دې باندې حوالې مونږ ورکړي تاسو ته هم لیکلي دي. تمهید د علي شکور صفحه 125، کتاب الروح صفحه 68، المحلہ جلد 1 صفحه 102 اور 103، انکار حدیث سے انکار قرآن تک د عبدالسلام شیخ رستمی صفحه 338، مجموع فتاوی جلد 4 صفحه 146، کتاب الروح صفحه نمبر 68، فتاوی عزیزی صفحه 164، خلاصۃ الفتاوی جلد 1 صفحه 149، فتح القدیر جلد 1 صفحه 360، علمگیری دغه څه ټول لیکلي مسعوده مو مختصر راجمع کړي دي. دې باب کې د مسلې دویم جز چې کومو مناسب صرف د روح دپاره عذاب منل او د جسم نه انکار کول دا ګمراه دی. د دې دپاره حوالې څه دي؟ نو د دې دپاره مناسب فتاوی دارالعلوم دیوبند، د دې دپاره خیر الفتاوا اولنی جلد، د دې دپاره 22 مدارسو فتاوجات کتابي شکل کې راغلي دي پراتی دي. د هغې ټولو مدارسو د لوی مدارسو فتوې شته دی. ټیک شوه. او مونږ د پنجګریانو د یو لیست دلته ورکړی دی چې د دیو کې تاسو ته که حیات النبي کې 10 عبارات چې ما پیش کړي وو کې صراحت موجود و. عذاب او ثواب تعلق د دې جسم سره نشته دی. هلته تېر شوي وو که دلته اجمالا حوالې سره پوهېمه د ټولو ناول د عذاب قبر صرف د روح دپاره د جسم نه انکار، مسلک الاکابر د شیخ طیب صفحه 25، عقائد علماء اسلام صفحه 134، ندای حق جلد 1 صفحه 246، ندای حق جلد 1 صفحه 37،
ندای هر جلد 1 صفحہ 310 ندای هر جلد 1 صفحہ 176 اور 77 عقائد علماء اسلام صفحہ 133 بیا عقائد علماء اسلام صفحہ 246 مجموع رسائل د نیلوی صفحہ 586 مقالات نیلوی جلد 3 صفحہ نمبر 1425 نورم شتره دا مختصرا د سوال متوسط درکړي دینه پس راشي فرموس تاریخ د قبر صفحہ نمبر 2 مصفحه تراشي قبر ویل کیږي هغه ته کمزې کې چې نو جسم یا جسم ذرات قرار ونیسي کل موضع فيه مقر الميت فيه مقر الميت فهو قبره كل موضع فيه مقر الميت فهو قبره مرقات جلد 393 یعنی هر ارزه چې پاره کې قرار نشي میت یعنی غزه د قرار د میت نو هغه قبر دا غده کل موضع هر ارزه مقر المیت مقر بمناسب شي د اسم ظرف سره زید قرار د میت څه څنګه بشي او تاسو مناسب التبا ضابطه ویلي چې فعل مضارع د اسم ظرف جوړیږي د فعل مضارع نه نو که فعل مضارع مضموم العين یا مفتوح العين و اسم ظرف با مفتوح العين راځي لکه نصر ينصر مزدینا منصر راځي او فتح يفتح مزدینا مفتح راځي او که فعل مضارع مکسور العين و مزدینا به اسم ظرف مکسور العين راځي لکه ضرب يضرب مزدینا برازي مضرب اسم ظرف بس راځي مضرب وذلك قر يقر فعل مضارع مكسور العين راځي واسم ظرف بردين مكسور كل موضع فيه مقر الميت زید قرار د مړي فهو قبر ان ګور چرته چې جسم پروتي یا جسم ذرات پراتی د قبر دی سمجھ گئی امام راغب اصفهاني د قبر په تاریخ کې وایي القبر مقر الميت قبر د زید قرار د میت ته کوم ځکه چې د پروتي د جسم یا جسم ذرات پراتی هغه ورلته دی وایي کنه قبر دی مفردات 398 بحواله نه دی هر جلیل 167 او تاج العروس کې دی القبر مدفن الانسان قبر زید دفن کېدو د انسان دفن یدفن قبر زید دفن کېدو د انسان ته وي انسان روح ته وي د جسم ته وي دواړو ته د روح د جسم سره تعلق دی مناسب ها کراچۍ کې زه وم د 3 ورځو ته تللی وم روژه وه نو یو ملګري ډېر اصرار وکړی لاړو نو یو چا روټۍ کړې وه یو روژه ماتې مخصوصا تراونه پس بیا یې ما سره یو کس میلاو کړو زمونږ د علاقو دی بوډا دی سپین ږیری دی وایي جماعت المسلمین طرف ته تللی دې باب کې د جماعت المسلمین او د پنځپیرانو یو عقیده ده مناسب غیر مقلدینو کې تفصیل شته دی مخکیني اکابر چې وو هغه زمونږ سره دی په دې باب کې اوسني اکثر پنځپیران نه راوتلي نو هغه زمونږ سره دی په دې باب کې هغه دی سره دی البته شیخ امین الله صاحب د دې چې دی ګرنجوالا د په دې قایلو کې مونږ سره کلک دی ته تین الخالص کې په عذاب قبر مضبوط بحث کړی دی خټټ انا خیره جوړې دي او په شد مسره د جسم د پر عذاب او ثواب او حیات ثابت کړی پر پوهیږي خو په شد خو په غیر مقلد کې شیخ امین الله په ډیرو مسایلو کې په خپل غیر مقلد سره اختلاف لري بیګ خبره نو سپینګره ماته وایي باز خو ډېر وګړي ته مونږ شوی څنګه چې راغلی ته خپل رټ ور زده کړی یو رټې ورته یاد کړی چې ما ته راغی اول نمبر کې ماته هو سماکم المسلمین الله ستاسو نوم جماعت المسلمین ښه او حدیث امرته وی فلا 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 لګیا شو وی تاسو ځان ته حنفي شافعي مالکی نوم یې خو فلا نو مونږ په وسنم دي دا به وکړو د باس کو رسول خبره وکړو خیر خو تعارف علیک سلیک سره وکړي غیر نرسته بیا خبرې کوي مرتسرم دې کوم زی
دې ماته شیرزاده مې نوم دی انکیزی یم ما ته پته وه چې ډایرکټ بس شروع کوم دی زما خبرې اورېدو تیار نه دی ما چې دا د نوم تپوس وکړو سم دی ویل شیرزاده نو ما دې کې ټک ورکړو ما ورته الله خو درته مسلم نوم ایښی و نو تا په ځان دا شیرزاده نوم ولیکې خو د الله په نوم نوی راسي نو بس سړي د ځان پسې وخندله چې خپل اعتراض خو راباندې راواپس شو مخکې بیا زمونږ بحث کېدو د دې اشکالاتو کې یو اشکال دا و مونږ به اخر کې اشکالات جوابات وایو د عذاب اکبر مسلې په اخر کې انشاءالله العزیز وایي چې تاسو وایي قبر عذاب حق دی ما ورته راو حق دی منکر کافر ګڼو ما ته خداره ته وایي چې یو چاته قبر نصیب نشو رسره قبر ورته ملاو نشو هندوانو وسوځو فلا سمندر کې غرق شو حیوان وخوړو قبر نصیب نشو عذاب قبر د کوم ځای نه راغی نو ما ورته کاکا الله دې درته عقل درکړي دوه غلطۍ نه کې یو غلطي خدا کې چې صرف عذاب القبر نه ویل کېږي دې ته عذاب القبر او عذاب المیت دواړه ویل کېږي څه ورته ویل کېږي عذاب القبر مسلمانانو کې مشهور ځکه دی چې دا په دې ځمکو والا قبر کې مونږ عموما مړي ښخوو په دې سلسله دې قبر سره زیاتې څه دې وجه نه په عذاب القبر سره مشهور شوی نو مې دویمه غلطي دا کې چې قبر نه صرف دغه ګړنه نه مراد دغه کنده نه مراد بلکې د قبر تعریف کې ځکه خبره ختمي القبر مدفن الانسان القبر مقر المیت كل موضع فيه مقر الميت فهو قبره نو ما ورته چې میت جسم یا جسم ذرات چرته دی اور لا قبر دی سمندر کی حیوان ګېړه کی صحرا کې پروت دی ازمه کې والا قبر کې هر ځای کې چې یې ډېر پر قبر دی همدغه مطلب دی د عبارت چې د قبر دا ګړنه د مراد دې پروس کا اول کا ته یې مولوي سید ته ما کار ولا کړی چې مجلس ته لګل په دې موضوع یو لوکل مجلس و سحر شو ما سره به توکله ما ته دې عبارت په حواله سره مختصر جواب وایا ته کوم عبارت وشرا کبیرو په عبارت کې چې قبر سے ګړه مراد نه وي نو ورته نو څه واسطه په خپل ځای دي او ما ته زموږ بحث دی کې نه دی زموږ بحث د جسم عنصري په عذاب او ثواب کې دی اختلاف د بزرګانو سره زموږ په څه کې دی جسد عنصري په عذاب او ثواب کې قبر کې خبره نه ده چې جسم قبر کې پروت دی ته پر قبر نفي ماته وخه ټیک شو هغه مطلب دی عبارت دغه دی چې حصر په دې قبر کې نه لازم کوي او تعریف تاسو کل موضع فيه مقر الميت فهو قبره نغيب تفسير وشو مناسب ارزه چې نو جسم جسم ذرات نه ور قبر دی خود دنه مطالبه وکړي جسم عنصري نفي چرته وکړي ان شاء الله نشي خو دې درته ما ته بدی کوم بیګا ټول شپه ستړي کړی دي ځای اته دوه ټوک الفاظ نو هرته ده کړو مو اختلاف دي ذکر دي کنه چې شرط یې خبر نو دا عبارت تاسو پیدا نه کړئ زما خلاف نه دي زما اختلاف د تاسو سره د اسم عنصري په یاد کړئ جسم عنصري کې دې خبر کې هر ځای کې پروت تغییر پر عذاب ثواب مونږ جګړه ختم شو نه پوهیږم خبر بابا د سما دا ویل بس چوپ شو مخکې نور اعتراضات جواب به بروس راشي تقسیم د خبر تقسیم ته کې ضرورت هم نشته مولیانو تعریف چې کوم غوړو كل موضع فيه مقر الميت فهو بس خبره ختم شو القبر مدفن الانسان دا چې هر ځای در پر قبر شو وصلو راغو شو قبر حقیقی نمبر 1 قبر حقیقی او مقدس مکه باندې چرته چې انسان د پل کولای کی هغه ته ویل کی اور دې لپاره دلیل څه شو القبر مدفن الانسان القبر مدفن الانسان مختصر یو سو دایل بداري وې د القبور او سر کله قبرونو ولا را پور تکلش دیم زراجی حتا تر دې پورې اله حتا زرتم المقابر تر دې چې ملاو زیارت وو تاسو قبرونو نو تاسو ګورئ مناسب خلک کوم قبرونو ته ژوند دی ورسي زمکه والا ته کالای لین یا سجین ته ورسي زمکه والا ته ورسي قران د زمکه والا ته سویلا خبر لا تقوم على قبر مودري په قبر باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم مودري په قبر باندې د قبر نه کم قبر مراد ده وای کنا زمکه والا نسته د قران سلورم نمبر حدیث کې را دي اذا وضعتم موتاکم
کله چې ګرې تاسو مړی خپل په قبورهم په قبرونو کې هغوی کې فقولو پسوای بسم الله وعلى ملت رسول الله مستدرک جلې 786 نو مولانو تاسو سوای کوم قبر کې تاسو جسم کې دی اسمه نبی رسول الله دې تاسو ویلا مخکې وګورئ دا رنګیانه سره ځو نقل کړی نبی رسول الله فرمایي ان العبد اذا وضع في قبره بشک بنده کله چې کې خو دې شي په قبر خپل کې وتولى عنه او واپس لغن اصحابه ملګری دا وتولى عنه اصحابه انه ليسمع قرع نعالهم بشک اوري کشاره د خپور دی وګوره دلته قبر نه کم قبر مراد شو کم یو شو ځکه مونږ بنده په کم قبر کېږو بیر خپو کشاره په کم یو اورېدی کېږي زمکې والا بخاری جلد 1265 مکتب رحمانیہ باب ما جاء فی عذاب القبر جلد 178 قدیمی ګورئ مولیانو دا خو ډېر شی دي ما خو مشتمونه خروار یو راغسته دي 2 3 3 یو د دنه ته مطالبه وکړه په قرآن نه یو آیات یا یو حدیث راوړه چې هغې کې دی چې زمکې والا قبر نه دی حقیقي قبر دا نه ما درته په نصوصو سره وښوده مسله د عقیدې ده چې د قبر نه څه مراد دی مراد دی ورته یو نسته وښیه چې هغې کې دا چې دا قبر نه دی مراد باقي د کابرو اقوال چې ښایي د هغې مطلب تاسو ته ما وویل خبره پوه شئ هغوی وایي حصر دی کې نه دی قبر سے گڑا مراد نہیں ہے هغې مطلب دی حصر په دې کې نشته دی حصر په دې کې هر هغه قبر دی کوم ځای کې چې د میت جسم پروت دی جسم ذرات پراته دي مجازي قبر هر کله چې انسان ته من وروسته ځمکې والا قبر نصیب نشي دی وسوځېږي د بدن ریزه ریزه شي هغه ایره سمندر کې واچولی شي یا دغه انسان حیوان وکړي یا د مهي ګېډې کې ته لاړ شي وغیره نو چرته چې جسم ذرات پراته دي مجازي طور دغې ته قبر ویلی شي حواله ده توفیق متکلمینو راشي انشاءالله اخر کې را روان دي نو عام طور د حدیثو کتابونو کې د نبی علیه السلام په مبارک ارشاداتو کې د دې دپاره دوه نومونه راځي عذاب القبر عذاب المیت خو د عوامو رجحان صرف د عذاب قبر والا نوم طرف ته ځکه دی چې د من نه وروسته به دغه برزخي حیات باندې صرف اهل اسلام او ایمان لري او عموما دیو خپل مړي په دغه ځمکې والا قبر کې دفن کوي دیو وجې دا په عذاب القبر سره زیات مشهور دی ځکه چې د عوامو ذهن همدغه یو طرف ته دی حالانکې صرف په دغه عذاب القبر کې حصر کول او عذاب المیت نظر انداز کول دا ښکاره غلطي ده اوس که قبر نصیب نه شو عذاب القبر نشته دی نو عذاب المیت خو شته دی که نشته دی خلاصه دا شوه چې عذاب یې ثواب د روح جسم مجموعي تحصیلي هغه جسم ته د روح په ذریعې سره حاصلېږي که دغه جسم په قبر کې یا د حیوان په ګېډه کې یا هر ځای خدای ته ثواب او عذاب ویلی کېږي او د دغې نوم د عذاب المیت یا ثواب المیت قبر او برزخ ما ته توجه وکړئ مریانو ما ویلو څه اصول هلته راځي ګوره یو قبر دی بل برزخ دی یو قبر دی بل قبر در مکان نوم دی چرته چې انسان جسم پروت دی تعریف یې تېر شو یاد شو هغه او برزخ در زمانی نوم دی تاسو ویلو درې عالمه دي څو انسان باندې چې مر راشي د دې وخت نه واله د قیامت د سبا پورې دې زمانې ته څه ویلی کېږي دغې زمانې ته برزخ ویلی کېږي او برزخ په معنا د پردې سره هم راځي قرآن مجید کې الله فرمایي ومن ورائهم برزخ الى یوم یبعثون ومن ورائهم برزخ الى یوم یبعثون ګوره تاسو ګورئ غایه مغایه کې وګورئ دی خو دنیایي زمانه اخوا اخروي زمانه په منځ کې برزخ راغی په منځ کې څه راغی نو اول سره هم زمانه اخر سره هم زمانه په منځ کې به څه یوس زمانه په منځ کې دا څه شوه ګوره د دوو زمانو په منځ کې مکان راتلی شي ځم د هغې زمانې او د دې زمانې په منځ کې مکان دی دا خلمني د قرآن مجید دا آیات نص شو په دې باندې چې د برزخ نه مراد څه شی دی دویم دغه برزخ قرآن مجید کې بل ځای په معنا د پردې سره مستعمل دی په دواړو بانو سره صحیح دی برزخ در مکان نوم نه دی
برزخ د مرګ نه وروسته انسان چې کومه زمانه د قیامت پورې راځي دې ته څه وایي؟ برزخ. که د انسان کور پروت دی، قبر کې پروت دی، سمندر کې دی، حیوان ګېډه کې دی، برزخي زمانه ور باندې شروع ده. یو خبره توجه وکړئ ماته وناس، قبر د مکان نوم دی، ظرف مکان دی، او برزخ څه دی؟ ظرف زمان. دواړه جمع کېدی شي، دواړه اوس ګوره مناسب دا حمید افریدی دی، دا د ورځې په مسجد کې ما ولیدو د سبق ته ماته ناست دی. نو ورځ زمانه مسجد مکان دواړه جمع شو که نه؟ د یو مره شپې چاپه وویل راغلم په طالبانو، سهیل سره مې د شپې په مسجد کې نسوار ګیر کړه. نو ګوره شپه هم وه مسجد زمان مکان جمع شو که نه؟ او دغسې مناسب د عذاب او ثواب په قبر کې دی او په برزخ کې دی، دواړه جمع کېدی شي. ګوره په مکان سره د مکان نفي کېږي، په زمان سره د زمان. زم سهیل در ما د شپې نه سوار نیولو د ورځې نه، ټیک ده، په زمانې سره مې د زمان نفي وکړه، مکان سره د مکان نفي کېږي. ما سهیل سره په جومات کې نه سوار نیولي و، بار مې نه دي نیولي، اوس په کور کې نه، مکان سره د مکان نفي وکړه. خو په زمان سره د مکان نفي کول، په مکان سره د زمان نفي کول، دا خمقلتوب دی. زه وایم سهیل جومات کې نه و، ولې په ورځ کې و؟ سهیل په ورځ کې نه و، ولې په جومات کې و؟ دا خمقلتوب دی که نه؟ په زمان سره د مکان نفي نه کېږي، مکان سره د زمان نفي نه کېږي. یار پوهېږئ که نه؟ دې ته ووایي. او شیخ عبدالسلام رستمي هم دغه حقیقت چې کله پنځپیران د توبه وویسته تراول انکار حدیث سے انکار قرآن ته برمون سے پیرا کر انکار حدیث سے انکار قرآن ته کتاب تاسو شهید بیان مزه زه راولم. دا تاسو کتاب وګورئ، مناسب ده ما یې ګرځا. دا تاسو کتاب وګورئ، د انکار حدیث سے انکار قرآن تک د شیخ عبدالسلام رستمی کتاب ده. د دې په صفحه نمبر 338 باندې لیکي. हम ज़रा खबर इजहार दें कई तवज्जो कई। तीसरा फरीक ये फरीक अज़ाब क़ब्र का कायल है और कब्र से बरज़ख मुराद लेता है। दरे मडल अज़ाब क़ब्र हो कायल दी और कब्र में बरज़ख मुराद आखिरी, वो सिर्फ रूह के लिए अज़ाब और तनईम का कायल है। दी सिर्फ दरूद पर अज़ाब और सवाब कायल ली, बदन के मुताल्लिक़ किसी किस्म की हयात और अज़ाब और तनईम का फ़िक्र नहीं रखता। तो बदन मुतालिक जैसे किस्म हयात आज़ाब व राहत अकीदे न लरी सवाब, और दुनियावी कब्र में अजाब से बिल्कुल मुनकिर है। पति दुनिया कब्र की अजाब ने बिल्कुल मुनकिर, यानी अजाब कब्र और अजाब फिल कब्र में कोई फर्क नहीं करता, यानी अजाब कब्र और अजाब फिल कब्र की हिस्सा फर्क न करे। ये निज़ाम मुतज़िली का कौल है और मौजूदा ज़माने में बाज़ी मुद्दायानी तौहीद ऐसा अक़ीदा रखता है। और जो पंचपेरा मुद्दायानी तौहीद में निज़ाम तो क़याम है और बाज़ी मुद्दायानी तौहीद पर ज़मान दाखिल, ये सारे फ़िरक़े इबारत है वावरा, ये सारे फ़िरक़े इस मसले में इनकारी हदीस की मुर्तकिब है, जबकि उनके मुकाबिल अहल सुन्नत वल जमात का अक़ीदा है कि कब्र मारूफ मदफन में जो बदन है अबर की ज़रात जहाँ भी बिखरे हुए, अल्लाह अपनी कुदरत अजीमा से इनको अगर अजाब के मसले को अजाब में मुब्तला करते और इस अजाब फिल कब्र दुनिया की कब्र में अजाब कहा जाता है, और रूह की भी अजाब होता है लेकिन रूह के लिए अलग मुस्तक़र है। मुक्तबा के नाम से पंचफेरे तारीफ को अवसम से तारीफात के सर गैर मुकल्लद शवे बस वे खैर आपको मुतदिल पर आली हदीस होदा किसी पे गैर मुकल्लद किताब प्रोत मग से रवा उसको मारती मुनिसिप तालब हुआ है मैं तब पंचफेरान ने दे हक मरतस मारती दस्ता सु किताब तेरा क़ीदी की दाली कली और उस दास वाली की दे पंचफेरान दास खबर मुनकिर दी और दा हदीस न मुनकिरीन दी बदे बाब की दस वक्त हो दिसो बार बार वर्त का था چې د رزل وخت نستره شو ماتي ولادت خو خنه دي کړی کړي دي کې بده کړي او چې تاسو پر صفات وکړو نو دغه مطابق کتاب باندې فتوا راځه او دا کتاب تاسو کړه د مناسبو دارالسلام والا دا دارالسلام د غیر مقلد مکتبی دی دا کتاب چې کله عام مکتبه چاپ کړو
د دې په اخر کې ماخذ ورکړو کوم کتابونو نه استفاده کړې و پکې سری فهرست د شیخ سرور خان صدر ابراهیم الله دوی کتابونو نو ټول علماء دیوبند کتابونه ټول وړو کړی چې غیر مقلد تعصب انتها ده مناسب خبر او برزخ خبر د مکان نوم دی کما مره او برزخ د زمانه نوم دی کله چې انسان باندې مر راشي نو دغه حین نو اخله تر قیامت د سحر پورې دې زمانه ته برزخ ویل کی انسان نمر نرستا که په کور کې په کټ کې پروت یا قبر کې پروت یا د حیوان ګېډه کې او په د باندې د برزخ زمانه شروع ده قرآن مجید کې الله رب العزت دې طرف ته اشاره کړې ده فرمایي ومن ورائهم برزخ الى يوم يبعثون برزخ او قبر دواړه د یو بل سره جمع کېدې شي یعنی یو سړی په قبر کې دی او برزخي زمانه په هغه شروع ده ځکه چې مکان او زمان دواړه جمع کېدې شي د برزخ سره د قبر نفي کول یا په قبر سره د برزخ نفي کول صحیح نه ده ځکه چې په زمان سره د مکان نفي نه کیږي په مکان سره د زمان نفي نه کیږي هغه په مکان سره د مکان او د زمان سره د زمان نفي کیږي لکه یو سړی وایي سهیل منصور په مدرسه کې نشته ځکه چې هغه هغه مناسب و کوم ځای هغه تاکال کې دی هغه په تاکال کې رحماني مدرسه کې دی په کور کې دی دا صحیح دی یو سړی وایي شپه نه ده ورځ ده دا صحیح ده خو د دې په مقابله کې یو بل کس وایي سهیل منصور په مدرسه کې نشته ځکه چې په شپه کې دی دا صحیح نه ده ځکه چې په زمان سره د مکان نفي کول غواړي دا جهالت خبره ده دا مثال له خلکو چې هغوی په قبر کې عذاب نشته بلکې برزخ کې دی قبر کې نه ژوند دی برزخ کې دی قبر کې ثواب نشته بلکې برزخ کې دی یا بعضې خلک وایي نبي اسلام قبر کې حیات نه دی بلکې برزخ کې حیات دی دا د دې بنیادي غلطي ده نوټ هر کله چې په انسان مر راشي نو د جسم او روح دواړه د برزخ افراد وګرځي دا بل اصل دی بعضې خلک دا غلطي کوي چې د مر راتلو نه وروسته روح لره د برزخ فرض ګڼي او جسم لره د دنیا فرض ګڼي دا تاسو وګورئ مرګ چې راغی روح او جسم دواړه د چا افراد وګرځېده د برزخ وګرځېده د چا او چې د روح سره څه کېږي مونږ نه یو نو برزخ معامله د جسد سره څه کېږي مونږ نه یو هغه د څه معامله ده د برزخ معامله ده مناسب په نظر نشي راتلی یو عالم نه بل ته منتقل شو لاړو خبر ختمه شو کله کله الله خر قیادت وروښی د بل ورځ زه کور ته تللی وم ما ته مې مور وویله بلکې یوازې زما والدې نه مناسب زما والده ډېره نیکه ښځه نه مناسب هر وخت د هغې سره به ډېر وخت نه مناسب تسبیحات مونځ د هر ټایم تهجد روجې بې مناسب کله د چا غیبت دا څیزونه مثلا بلکل دا زنانه چې کوم دنیایي دغه سره بلکل دا کیسې نشته دی ډېره نیکه ده الحمدلله ما ته وایي یو څوک وفات شوی و زموږ علاقه کې له څو ورځو پورې مسلسل د قبر نه د چغو اوازونه راتلل ټوله شپه به داسې نه مناسب دوه درې کسانه ټول کلی راووتو قبر ته ودرېده بیا هغه رشتهدار چا څوک چې و هغوی پسې راغله ورته ویل یار تاسو دې څه عمل کوو څه علماو ته ورسئ استقدر وښئ مونږ ورنه پریشانه شو په دې ځای کې نور غورې خواته چې کوم کورونه وو ویل مونږ ورنه دا پوره اوس دې تازه ورځو کې شوي ده مناسب متواترات پوره کلي والا ورباندې نه نو بیا ما ورته بیا څه وشو ویل چې نږدې کسانو سره بیا ما تپوس وکړو هغه سړي به څه کول غټ سودخور و مناسب بیا علماو ته ورغلي وو هغوی ورته بیا څه اعمال ورکړي دا وکړي اوس ځان خو بس هم په هغې شولي خو چې د دنیا والا د هغې نه پابند شي دا کله کله په طور د عبرت خرق عادت الله دنیا والا ته ور وښیي مناسب و ویږي خبره ظاهر بن مو جوړېږي مناسب ستا عقل څه مني ته مني نظر دې صحیح نه مني که د پنځپري بچ دا خاورې شو فلا شو ته خر بچي ته ور عذاب ورکوي که الله یې ورکوي ټول په عقل بندګان دي عقل پسې ور روان دي مناسب ما د 2 جمعې بیان فکر آخرت باندې لګیا وم قبر کې مې نیمه ګنټه تفصیل وکړو هغه ورځ 13 جمعې کې الله دې زموږ حفاظت وکړي مناسب کوم ځای ته رسېدلي وو نو هر کله چې په انسان مر راشي نو د جسم او روح دواړه د برزخ افراد وګرځي بعضې خلک دا غلطي کوي چې د مر راتلو نه وروسته روح له د برزخ فرد ګڼي او جسم له د دنیا فرد ګڼي ځکه دوی چې کله د یاد روح له الجسد الفاظ واوري نو زر اعتراض وکړي چې روح خو دوباره دنیا ته راځي الله فرمایي الله یتوفى النفس الاخري
نو دا دلیل دی چې دی روح لره د برزخ فرد ګڼي او جسم لره د دنیا فرد ګڼي او دا اصولي غلطي ده. څه اصولي خبرې هغه تاسو ته مناسب مسلې دې مسلې سره تعلق سره مسله حضرت نبی وسلم کې تېرې شوي مناسب هغه ټول اصول بدلته لګو مناسب مخکې ووایم دا اصولي خبرې ډېرې ضروري دي یادې کړئ مناسب دین بغیر به په نفس مسلې نه پوهېږئ دا ورته تمهید شو ان شاء الله چې دلایل